سلام قدرمنو لیدونکو د نن ورځې سو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. عمران خان وایي افغانستان کې د طالبانو پر واکمنېدو له خوشحالي یا خفګان ورهاخوا دی د هغو 40 میلیونه افغانانو په اړه تمرکز وشي چې له لوږې سره لاس او ګریوان دي. عمران خان دغه هیواد له ډیپلوماتانو سره په ناسته کې د اسلامي همکاریو سازمان د 12مې فوق العاده ناستې بریالي تر څراوي له کبله د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ته مبارکي وویله. د پاکستان لومړي وزیر دې ناسته کې ټینګار وکړ چې دغه هیواد تیرو دریو کلو کې په نړیوال ډګر کې د پام وړ ښه شوی دی. نوموړي له خپلو ډیپلوماتانو غوښتنه وکړه چې خپل تمرکز له جیوپولیټیک اړخ څخه جیو اکانومیک خواته واړوي. عمران خان تر دې وړاندې په وار وار له نړیوالې ټولنې غوښتي چې افغانستان کې د بشري ناورین ته رسیدنه وشي. حکمتیار وایي د سرپرست حکومت موده د معلومه او امیر المؤمنین د جماعت کې انتخاب شي. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار له طالبانو غوښتي چې ملت ته د خپل سرپرست حکومت د کار د مودې په اړه وضاحت او د راتلونکي حکومت د جوړښت او جزئیاتو په اړه معلومات ورکړي. نوموړي په وینا کې ویلي چې د افغانستان دوست او دښمن ټولو سره دا پوښتنه ده چې د زور له لارې پر افغانستان د طالبانو رامنځته شوی حکومت به تر کله وي او بیا به څه کیږي. هغه د حکومت د ملي مشروعیت رامنځته کول د نړیوال مشروعیت اساس ګڼلی او په رامنځته کېدو یې ټینګار کړی، خو د ملي مشروعیت د تامین بڼه یې له خپل نظره نه ده روښانه کړی. حکمتیار په ورته وخت کې د دغه مشروعیت د تامینولو په اړه د لویې جرګې د بللو په تړاو د پخواني ولسمشر حامد کرزي غوښتنه رد کړې او ویلي چې انتصابي او نمایشي جرګې نور ضرور او ګټور نه دي. حکمتیار دغه راز ویلي چې د نوي حکومت د ټاکلو بڼه باید طالبان روښانه کړي. حکمتیار د طالبانو د امیر المؤمنین په اړه له مستقیمې تبصرې پرته وایي چې د امیر المؤمنین د کار موده او مسؤلیتونه باید خلک معلوم او فیصله کړي. ملګری ملتونه کابل کې د خپل امنیت لپاره طالبانو ته شپږ میلیونه ډالر ورکوي. ملګری ملتونه د خپلو دفترونو او کارکوونکو د ساتنې لپاره طالبانو ته تنخوا ورکوي. رویټرز په یو راپور کې ویلي ملګری ملتونه غواړي چې په افغانستان کې د خپل ماموریت دفترونو او عملیاتي پروګرامونو د ساتنې لپاره طالبانو ته شپږ میلیونه ډالر ورکړي. دغه پیسې به هغو کسانو ته ځانګړې کیږي چې د ملګرو ملتونو د دفترونو امنیت خوندي کوي. له دې پیسو به یادو امنیتي کسانو ته تنخوا او خواړه برابرېږي. راپورونه وایي چې یوازې په کابل کې په لسو بېلو څانګو او دفترونو کې د ملګرو ملتونو شاوخوا 3500 کسان په کار بوخت دي چې د امنیت ساتل یې مهمه مسله ده. ملګري ملتونه وایي چې په افغانستان کې به یې بشر دوستانه فعالیتونو په موخه حضور دوام کوي او هڅه کوي د روان بشري ناورین په کمولو کې رغنده رول ترسره کړي. شاهین وایي پر افغانستان د بندیزونو دوام عامو خلکو ته زیان رسوي. د طالبانو لخوا ملګرو ملتونو ته نومول شوی استازی سهیل شاهین وایي پر افغانستان د بندیزونو دوام یوازې عامو خلکو ته زیان رسوي. هغه په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د دې بندیزونو په دوام د بشري حقونو ساتنه نه کیږي، بلکې عامو ولسي خلکو ته یې تکلیف رسیږي. هغه د بشر د حقونو له مدافعینو غوښتي چې دې موضوع ته دې پام وکړي. نوموړي دا څرګندونې په داسې مهال کړي چې د امریکا د کانګرس لسګونو وکیلانو د افغانستان د شتمنیو د بیرته ازادېدو غوښتنه کړې ده. دغو شپږ څلوېښت ډیموکراتو غړو د امریکا ولسمشر جو بایډن ته د یوه لیک په استولو له هغه غوښتي چې په افغانستان کې د قحطۍ د مخنیوي لپاره د هغه هیواد کنګل شویو پانګو ته د لاسرسي زمینه برابره کړي. له اسلامي هیوادونو د عبدالله غوښتنه د افغان بشري فاجعې د مخنیوي لپاره ژر لاس په کار شي. عبدالله د افغانستان په اړه د اسلامي هیوادونو د همکاریو سازمان د فوق العاده غونډې له کبله دغه سازمان نه مننه کړې. هغه ویلي چې د یو افغان وګړي په توګه له یاد شوي سازمان او سعودي عربستان څخه د غونډې له کبله منندوی دی، خو غوښتنه یې دا ده چې هر څومره ژر د میلیونونو افغان فقر ځپلو د ژغورلو او بشري فاجعې د مخنیوي لپاره خپلې مرستې همغږي او افغانستان ته ورسوي. د اسلامي همکاریو سازمان غونډه د روانې میلادي میاشتې په 19مه د پاکستان په پلازمېنه اسلام آباد کې ترسره او ګډونوالو یې له افغانستان سره د مرستې په موخه د یوه صندوق د جوړولو او د افغانستان لپاره د سازمان د ځانګړي استازي په ټاکلو د ملګرو ملتونو د ارقامو په اساس تر 40 میلیونه پورې افغانان ډوډۍ نه لري او که په عاجل ډول یې لاسنیوی ونه شي میلیونونه ماشومان به له خوارځواکۍ، سختې یخنۍ او سرپناه د نه لرلو له امله مړه شي. پیټ رویس وایي امریکا په افغانستان کې خپل سفارت نه پرانیزي. ښایي امریکا په کابل کې د خپل سفارت له پرانیستلو ډډه وکړي. د امریکا د مرکزي استخباراتو د ادارې پخواني مشر ډیوډ پیټ رویس په تازه څرګندونو کې ویلي چې امریکا او طالبان په خپلو کې یوه هوکړه لري چې په هغه کې مهم شرطونه راغلي دي، خو داسې ښکاري چې طالبان دغه شرطونو ته ژمن نه دي. د دې په وینا د ښځو د امنیت تامین، زده کړو ته د دوی پرېښودل، د کار زمینه برابرول او د بشري حقونو رعایت کول تر ټولو مهم شرطونه دي. پیټ رویس وایي له لومړي سره دا ممکنه نه ده چې متحده ایالات د افغانستان
افغانستان نوی حکومت په رسمیت پیژنې او بیا که دا کار و هم شي سره لدی به هم امریکا خپل سفارت په کابل کې نه پرانیزي. پیټرویس په دغه راز وایي چې دمګړۍ طالبان مهم تجهیزات او وسلې په واک کې لري، خو که احتیاط ونه شي په راتلونکو میاشتو کې یې د خرابېدو امکان شته چې د پرزو او امکاناتو د نشتوالي له امله ښایي له کاره ولویږي. امریکایي استازي وایي د بایدن اداره د افغان کډوالو برخلیک روښانه کړي. امریکایي استازي وایي د بایدن حکومت د زرګونه افغان کډوالو برخلیک ژر تر ژره روښانه کړي. د امریکا د استازو جرګې شاوخوا 500 غړو په یوه لیک کې د بایدن له ادارې غوښتي چې د زرګونو افغان کډوالو په تیره د هغو کډوالو په اړه د خپل دریځ واضح کړي چې د پناه غوښتنې یې رد شوي دي. وکیلان نیوکې کوي چې د راغلو افغانانو لپاره د مهاجرت قوانین سخت شوي دي چې له همدې امله یې د پناه غوښتنې رد شوي دي. وکیلان وایي د امریکایي حکومت مسؤلیت دی چې د راغلو افغانانو برخلیک معلوم کړي. د قضیو د څېړلو په برخه کې د کارکوونکو شمیر ډیر کړي، ژر تر ژره د اړین اقدامات ترسره کړي او د دوی پر ژوند لوبې نه کوي. او وروسته خبر دا چې بلینکن وایي له افغانستان سره د لا ډېرو مرستو په لټه کې یو. امریکا وایي له افغانستان سره د لا ډېرو مرستو په لټه کې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي دوی د افغانستان وضعیت له نږدې څاري او په دې پوهېږي چې دغه هېواد له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ دی. د په وینا تر دې دمه هم امریکا د افغانستان تر ټولو ستر مرستندویه هېواد دی او هڅه کوي له افغانانو سره لا ډېرې. بلینکن وایي دوی د افغانستان په اړه د خپلې تګلارې د بدلولو په لټه کې دي. غواړي له دغه هېواد سره لا ډېرې مرستې وکړي، خو هڅه یې دا ده چې مرستې د حکومت پر ځای مستقیم عامو افغانانو ته ورسیږي. بلینکن همداراز وایي چې د افغانستان وضعیت به ساري او په اړینو مواردو کې به بیړنۍ اقدام کوي. هغه د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ په اړه ویلي چې د اړتیا پر مهال دوی له نړیوالو مرستندویه بنسټونو سره د دغه شتمنیو د شریکولو امر تر دې وړاندې هم کړی دی او په دې برخه کې به د امریکا همکاري دوام کوي. قدر منو لیدونکو، دا و د نن ورځې تر دې مهاله دقیق تازه مهم او وروستي خبرونه. تر بیا نورو خبرونو او راپورونو چې ستاسې درنه چوپړ ته حاضرېږم، په لویه لامو سپارم. د الله پامان.